کله غونته پخاوره سکه لکه جادو کا چراغ بابا دا څه دی نه دا چې پتا څه پیران دا بابا دري نه بابا موږ نه پیران لري که تم نه بابا پیر بابا دا خلاص دا دا خو دې خو څه دې ریګ مې نه دا چې دا بچې دا کاوا دا چوت کې نه کې دا بابا دیکھو پانی دی دیکھ پانی دی دا دی پانو چے دا بچے بابا دا سورے لے ڈیر گھٹ تے دا سورے جگہ گھٹ دا دی مور نہ تپو سکا نا بچے نہیں او نن نہ پاس دل ترا نشئی بابا دو بس دل ترا نشئی او بس او چوس دا کنا